په خیرونه بیګا راسې په پښتون سوشل میډیا د ګیلمن وزیر کمبریج چې ورباندې شوی یا وهل شوی ټکول شوی دی په دې حواله سره خلک پوسټونه کوي. اوس یو ټرند هم شروع دی چې غواړي په جرمني کې دغه ملګري غواړي چې هلته علاج وشي، د هغې دپاره د ایر امبولینس ضرورت دی. خو په وایس اف امریکا مې واورېده چې حالت وخت په وخت باندې ښه کېږي. رابعه پیر چې د وایس اف امریکا نماینده ده هغه په خپله ورغلې ده، د زړه درزه او د دې ترڅنګ دا چې د ده حالت یې په خپله کتلی دی. خدای دې وکړي چې زر تر زره او دلته ښه صحت ورته نصیب شي، ښه نه ښه علاج روان دی کېږي. خو بهرحال په هسپتال کې په ډاکټرانو باندې دا مشکل وي چې نورم مریضان یې دلته هغسې سهولتونه خو ظاهره ده د هېڅ چا دپاره نشته، بهر ښه علاج کیدی شي، خدای دې انتظام ورته وکړي. او بله یوه خبره په هغه زما دپاره لږه اطمینان بخش ده. پرون ما پښتانه چې ګنې خویندې میندې او پیسو خرڅوي یو پوسټ مې کړی و، دې حوالې سره مې تفصیلي خبره هم کړې وه، تاسو هغه ویډیو لاندې کتی شئ. نو ډېرو خلکو مثبت، یعنې کله چې ته مرض ومنې چې او دا مرض شته نو هله به ډاکټر ته لاړ شي. کله چې ته خپله مسله خپله کمزوري ومنې نو دا د ټولو نه ښه خبره ده. اگر چې ځینې خلک بیا هم د یو نرګسیت ښکاري د قام پرستۍ حوالې سره او خامخا هر څیز کې د نه د انکار صورت راوباسي، نو زه په دې باندې ډېر زیات مطمئن یم چې خلک ګیلمن پښتین حوالې سره مې هم یو پوسټ وکړه چې موږ خپل قبایلي رویو او فکرونو غرق او برباد کړو. قبایلي فکرونه، دشمنیانې، تربګنیانې، ته د بهر سازش خبره کوې، ډیفنیټلی وي د تاریخ په اوږدو کې هر څوک ایکسپنشنسټ د خپلو مفاداتو دپاره کار کوي. خو دا چې قامونه به ځان په خپله د نورو نه بچ کوي، یعنې نور به تا ته ستونزې جوړوي، ستا په وسایلو به قبضه کول غواړي، ستا نه به ژوند اخیستل غواړي. خو ته څومره په اوبو کې، ته څومره اویر یې، ته څومره په دې دور کې د قبایلي نرګسیت نه راوځې، د قبایلي طرز عمل نه، د قبایلي فکرونو رویو نه راوځې، نو هغه هم ډېرو خلکو را سره ومنله. زه په دې باندې لږ مطمئن شوم. او دا ځکه او بل یو خبره بله کومه، پردي بچي وجل آسان کار دی، د لر نه او د بر نه چې کوم خلک پیغورونه کوي چې ټوپکې راواخلئ او دا وکئ هغه وکئ، دا د وینا د حده پورې اسانې دي. د هغه خلکو نه صرف دا پوښتنه وکئ چې وروره دا کار اول ته وکړه، ځکه چې شر فساد ته لمن وهل، شر فساد ته بل په دې باندې هغه له پړقې وهل دا آسان کار دی. نو دیوالونو سره ډغرې وهل، د وسلې د استعمال، د وسلې د راوچتولو ته خلک تشویقول، نو دا کار باید هغه اول په خپله وکړي. مونږ ګورو په لر کې یا بر کې چې په خپله بیا خلک څومره د دغه کار نه لرې وي. په خارج کې موجود کس دی هغه دلته د هرې مسلې حل چې دی نو دا وایي چې دا وکئ هغه وکئ، نو دا په خارج کې ناست دي، د خلکو خپل د کار روزګار مجبوري، د خلکو د ژوند مزدوري، خلکو ته بچیان ور په غاړه دي. دا عمل د انقلابونو، دا وخت د انقلابونو نه د ارتقا دی، په یو قانون کې، په یو آیین کې دننه د بدلون وخت دی. داسې نه چې یعنې بیا هغه خبرې له راځمه، شاید ډېر ملګري زما باندې په خبره باندې پوه شي. کوم خلک چې نورو ته پیغورونه ورکوي د جنډې او د بیرغونو او د ازادیانو، نو هغه باید خپله هم لږ فکر وکړي چې هغې آیا دا کولی شي، هغې دپاره دا امکان لري. چې امکان نه لري نو دا د بل دپاره هم امکان نه لري. د پردو بچو د وجلو بل دا چې هره معامله په یو خاص سیاسي اړخ بوتلل نه وي پکار. څه زموږ خپلې مسلې قبایلي فکرونه شته او قبایلي خرابې رویې شته چې هغه موږ او دا د 80 کالو 80 کالو 100 کالو خبر نه، دا د په سوونو کاله موږ خپل تربور، خپل تره، خپل رور ته همیشه غیرت خولی دی او دغه تربورولیان یې کړي دي او یو بل هم د ژوند د حق نه محرومه کړی دی. دا به را سره شاید ډېر ملګري ومني. د ټولو د وخت راکولو او اورېدو شریکولو مننه.